وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهما نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء وإن يتفقهن في الدين. وبه قال باب الحياء في العلم. مناسبت د کتاب العلم سره واضحه ده. د مخکې سره څه مناسبت ده؟ مخکې دا چې بعضې قوم ته ووایي او بعضې ته ونه وایي، نو هغه بعضې تپوس نه کوي حیا انا، بعضې وایي چې یاره ما ته یې ونه وایي او د بل ملګري ته یې دا خبره وکړه، من خص قوما دون قوم یادري که نه، نو دا بل حیا کوي چې زه تپوس ته کوم. نه، که ستاسو مسله کې شک وي نو حیا مه کوه، تپوس وکوه. دې مخکې سره مناسبت بیا وایم چې من خص قوم دون قوم، نو چې چاته علم ونه خو نو هغه حیا کوي، هغه تپوس نه کوي. امام بخاري وی دی کې حیا مه کوه، بس تپوس کوه. که پیغمبر تا ته ښودل مقصد نه درته بیا ونه ښیي، او که مقصد یې ته بیا وښیي، خلاصه شوه. اوس دلته غرض د امام بخاري معلوم که هغه ده، ما تاسو ته حیا معنا لغوي مې ویلې ده، اصطلاحي مې ویلې ده، اقسام مې ویلې ده. الحیا شعبة من الایمان. دلته غرض سره چې د علم په باب کې حیا مذمومه ده. څه مې وویل؟ د علم په باب کې حیا څه ده؟ مذمومه ده. چې حیا دې وکړه او د استاد نه تپوس نه کوې، نو عاري به د علم نه پاتې شي. تپوس وکړه. نو الحیا فی العلم، نو ګوره ده خو ترجمة الباب مطلق راوړو، لیکن د وروستو قال مجاهدون نه به پته ولګي چې دا حیا مذمومه ده. قال مجاهد، دا تعلیق د امام بخاري دی. ښه ترجمة الباب کې دی معلق روایت راوړي. امام التفسیر دی مهاجر مجاهد بن جبر، لا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر. دو کسان علم نشي حاصلولی، یو مستحي چې حیا کوي، یاره که استاد نه تپوس کومه استاد راته قهر نشي، یاره استاد خفه نشي، یاره که تپوس کوم د ملګري را باندې ونه خاندي، دی علم نشي حاصلولی، دی به ټول عمر په شک کې پاتې. او نه متکبر مستکبر خراب پلا دنه به زه سبق وایم، دنه خو ماله ښه راځي، دنه به زه سبق وایم. نو چې استکبار او کبر پکې وي د علم نه خالي پاتې شي. دې نه معلومه دا شوه چې یو به کبر نه کوي، یو مسله تا ته نه معلومه بل نه تپوس کولی شي، دا مو چې د ما نه کم مولا دی او دا او دا او دا، او بل به حیا نه کوي په علم کې. وقالت عائشة نعم النساء نساء الانصار، د انصارو ښځې ډېرې ښې ښځې وې. لم یمنعهن الحیاء، منع نه ګرځوله دي لره حیا. د څه نه؟ دا الحیاء فاعل د لم یمنعهن دی، او ان یتفقهن فی الدین مفعول ثانی دی. نو مفعول ثانی د یمنع، نو نه به منع کولو دي لره حیا. د دې خبره چې دین کې پوهه حاصله کړي، د دین د پوهې د حصول دپاره حیا د دوی مانع نه وه. خامخا به یې تپوس کوو، لازما به یې تپوس کوو د حضور پاک نه. نو ګوره عایشې د دې ښځو صفت وکړه په دې چې دې د حیا نه ده کړې، کې به حیا نه کوې. زه اوس ورپسې اشاره. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا ابو معاويه قال حدثنا هشام عن ابيه عن زينب بنت ام سلمه عن ام سلمه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت جاءت ام سليم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله لا يستحي من الحق فهل على المرأة من حسن اذا احتلمت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا رأت الماء فغطت ام سلمة تعني وجهها وقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحترم المرأة؟ قال نعم تربت يمينك فبما يشبهها ولدها. یو ځای کې ما ته ټلیفون وکړ، یو حدیث دی په ما چې اعتراض کړی، او دا خبر واحد دی، او خبر واحد هم ډېر مضبوط نه دی، او زموږ مستدل دی. ما ورته دوه وویل، ما یو خو امت ته لقب القبول کړی دی د حضور پاک د زمانې نه تر الی الان. نو چې کوم خبر واحد امت ته لقب القبول وکړي نو هغه بیا حجت دی. او دویم ما یې ته وګوره، ما ورته یو کتاب حواله ورکړه، دې کې وخت مې ذهن نه وتی دی، مې هغه کتاب وګورم نو په دې کې اجماع د صحابه ده، او مې ستا په ذهن کې که څوک درته وایي چې فلانکې صحابي مخالف دی فلانکې، نو مې د دوه درېو صحابو اختلاف د ټولو صحابو سره اکثرو سره دا خارق د اجماع نه. نو دا ګوره د کبر پکې نو خامخا. او چې کله به ما له ملاقات له هغې کې به نه، نو داسې باید ضروري مسایل به یې چېړل، هغې کې به خامخا ضروري مسایل چېړل. نو به هر کیف مولانا صاحب به زه خو رښتیا خبرې نوم یې عالم، زما خو تاسو ته زما مزاج معلوم دی، زما خو د اعتدال سره تعلق، تحقیق د حق هم په خپل مقام کې الحمدلله، لیکن کلام متلایم پروا نه ساته، تحقیق د حق د خپل حنفي مسلک دفاع و اکوم،
خو ما خبره ټول اعتدال سره تعلق نو زه نومې مولا چې کله مړ شي اسې مړ شي شهادت خو لري نو زه پې خفه یم زه یم دین کې سلمه راغله او بیا د حضرت شیخ مرګ خو بس لاړ څه بس داسې به کله پیدا کېږي مولانا سمیع الله صاحب په شان به کله پیدا کېږي د شیخ حسن جان صاحب په شان به کله پیدا کېږي د مولانا نظام الدین شامیزی په شان به کله پیدا کېږي دا خلک د خدای نه دی یېرېږي چې حدیثو ته څونه ضرر ورسېد حدیثو کې څونه برک راغی او دین کې څونه برک راغی یا دا نور هم مونږ وایو دا نور چې کوم شهیدان په مخکې ورځو کې په افغانستان کې هغه بل شیخ سلفیانو څه نوم یې ما نه نوم یې شو سردار ولی ښکلی بیان به یې کړ خشته تقریر به یې کړ ښه فصاحت لساني خدای ورکړه ټیک ته ما خو ته دا چې خپل تحقیق یې کړ څه خبره نشته څونه خیر د هغه نه امت ته خورېده دا ولې حمله هم پاکستان کې څومره لاړه څومره لوی لوی علما لاړ سلفیان علما دي او که غیر سلفیان علما دي او څومره لوی د تصوف لوی لوی علما کرام لاړل د دنیا نه رخصت شو دا به څه کېږي د امت به څه به کېږي نه پوهېږم چې دا به څه کېږي او عالم جوړېدلو باندې څومره وخت لګي څومره خواري لګي او څومره مطالعه پې لګي پوه شي په خبره نشو ویلی چې دا څه مسله څه امت د نظره شوې دی علما د چا بد نظر یې اخیستی او داسې خلک ترمنځه شوي دي چې هغه د امت شیرازه بربادوي دا د ما بل شاګرد مو خدای پاک دې وبخي مولانا صاحب غلام حضرت صاحب څونه ښکلی عالم ما سره دوره حدیث دلته کړی ترمذي را سره ویل بخاري را سره ویل هم په دې نعمان یې ما له براغې د مسایلو تپوسونه وکړ او یقین په خدای وکړه بخاري ته ناست یم د وفات نه تقریبا داسې یو شل ورځې لس ورځې مخکې مولانا فضلالرحمن صاحب یې نوم دی د تنګي اوس هم شته تپوس ترې کولی شي هغه راغی وایي چې مولانا غلام حضرت صاحب خوب ولید په خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید او حضور پاک وی دا لاړ چې هغه ته ووایم ځکه راغلی و زه نه ما ملاقات ته راغلی و زه نه او دا لاړ چې هغه ته ووایه چې حضور پاک مبارک راته دا فرمایلي و چې ګوره شیخ حسن جان صاحب او د شیخ ادریس مخالفت به نه کوي ویمه چې خو زما استاد یې څنګه مخالفت و دا ما د هغه په تعزیت کې بیا ویلي بیا راته ټلیفون وکړ وی ما یو سوال جواب د فضل الرحمن مولوي صاحب په واسطه درلېږوي زه خو درلم خو تا سره ملاقات ونه شو نو دا ګوره څومره لوی علما لاړل داسې ډېر علما نو ګوره دې کې مولانا صاحب دا داسې وخت دی چې دې کې به دا نه وی چې دا فرقې والا دی او دا فرقې والا دا چې خپل یو تحقیق ته مقام دی خپل ټینګ کا بس باقي داسې به نه کوو چې مونږ به دې کې په بیان د مسایلو کې او په تحقیق د مقام کې تساهل به نه کوو بیا مونږ ګناهګاري نو چې کوم زمونږ خپل مسلک دی او کوم قول دی او هغه مونږ ته راجح ښکاري کې تحقیق به کوو هغې کې تحقیق به کوو به پرېږدو نه لکه تاسو طهارت کې لګیا یم که نه مذاهب درته بیانوم دارنګه کتاب الصلات پر راشي خپل تحقیق به کوو خو شایسته ژبې سره شایسته ژبه دا چې لعن طعن ولې کوو ولې لعن طعن نو زما وروڼو ډېر خفه کېږم شیخ په شان شیخ به پیدا نه شي ښه په داسې نوجوانۍ کې چې هغه له خدای کوم علم ورکړه او متقي انسان یم تقوا او فصاحت لساني یم ما ته پته او متواضع انسان یم څه به سړی و الله اکبر ولله الحمد الله یې د امت د ټولو علما حفاظت وکړي د ټولو د خدای حفاظت وکړي او بس څه به ووایو څه نه شو ویلي داسې بعضې څیزونه عن ام سلمه پروس کلمات درې څلور ځله غریب خو افسوس دا ما په دې دغه کې چاله ټیم ورکړی دوو مدرسو له مې ټیم ورکړی یو مې 9 بجې ورکړی اوس په مې یاد دی یو 11 بجې په دې خزانې مل نشاط هغې ته مې ټلیفون هم وکړه ما یاره دغسې د مولانا صاحب دی پروګرام دی وایي تا خو موږ له 2 میاشتې مخکې ټیم را کړی پوسټر یې چاپ کړی یو مدرسې والا وایي موږ غوا لاله کړې ده مې لکه د غوا پیسې به درکړم خو زه به هلته لاړ شم
او بیا مې تلوار وکړه یو بیان مې مختصر کړ او بل مې مختصر کړ او چې بیا مو سره رابطه وشوله مې زه خو دې وخت کې پاره شوم اوس خو جي تاسو به تکلیف وکړئ نو مونږ خو ستا سربندي شروع پروګرام ختم شو اخیری یو څو قضا پاتې بیا لا نه شو مخکې ده نو ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي جاءت ام سلیم راله رسول الله صلی الله علیه وسلم له پیژنې که نه دا ابو طلحه بیبي او د حضرت انس مور فقالت یا رسول الله ان الله لا يستحي من الحق د تمهید کې الله د حق نه حیا نه کوي تمهید دې کې خو چې خبره د حیا سره او کتما د طویل ک الله ته نسبت د حیا او کې هغه مالا ذاذیبه مې چلای ترکو دي چې څوک حیا او کې کار بیا نه کوي ترکی کی نو ان الله لا يستحي من الحق الله حق نه پریدي بیانایه نو چې الله حق نه بیانای پریدي نه نو زه به تاسو کوم استا په جبه مې ماته بیانای فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت فخذ غسل تجي احتلام راشي فقال لقول ذا حياة خبرها فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأت الماء شي مني ويني ديك إن شاء الله سبا تفصيل لا دي بترمذي كده التفريد خان چې کوم صورت بته غسل کې چې سړی خوب وویني او را پاسي نو دې کې بلا صور دي څه دی لکه بلا صور دي هغه سبا تفصیل دي ترمذی کې تل به راځم دلته بس دوم وايي چې دارات الماء چې منی ده ته وې ملکه اذا رات الماء چې څه دی لکه منی ده فغطت ام سلمة تعني وجهها پټ کو مثال میں داروستو بل لفظ نشتا مفعول به نو راوی وی چې مراد تغطت نه وجهها ده تعني مراد اخلي راویه سوق شو ام سلمة مخ پټ کا وقالت یا رسول الله او تحتلم المرأة دخل احتلام راضی سو قال نعم او تربت يمينك لاست په خورو کا کړشه اوس بعض حضرات چې لاست په خورو کا کړشه زمانہ نو زمونږ بعض علماء توجیهات کې خود درست نه په پیسې د خدای ډېرې کا لاس په خورو کا کړشي نو زمکه ډېرې شي نو زمکو کې لاسونه وای نو پیسې ډېرې شي زمکه د خدای ډېرې درکې نه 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 دا خیره ده لاس په خورو کا کړېدل او څو کوئی مطلب یې دا چې منځونه ډېر وکړي ځکه مونږ کې سړی سجدې وکړي لاس په خورو باندې لګي او څو کوئی چې د کور کار ته مراد چې خدای د کور کار کې انحماق نصیب کړي چې د ښځې بچو خدمت وکړي دا ټولې فضول خبرې دي فضول یې ورته مرجوح ورته نه وایم اصل تربت یمینو کې څه معنا مړه دی شي چې سړی مړ شي لاسونه خاور او د لاس نه ټول وجود خاور لذي او لاس ولې یادوي ځکه انسان زیاتره عمل په لاسونو باندې کوي زیاتر عقول حرکات سکنات دا په لاس وخت کوم کوي ډېر خلک په کور کې ناسي لاسونه لاسای نو زیات عمل د لاسونو سره دی نو ځکه وایي او د یمین نه مراد دلته یمین دی نو یمین له مزیت په یسار دی نو ځکه یمین یاد کړي چې یمین د خورې شه مطلب دا چې دا ټول وجود دی خورې شه نو کته پیغمبر خیره ولې وکړه دا هغه خیره چې غیر اختیاري د خپل نه اوزي ظاهري مراد نه دا غیر اختیاري وي لکه غنداریان څه وایي غنداران چې غوسه چې خیره کوي وي زواید مرسا زواید مرس دا خلک وایي یا اوسم چاته وایي ای مردار شي مړ شي نو دا اسې غیر اختیاري د خولې نه وځي دا خیر دی که غیر اختیاري د خولې نه وځي او یا د مینې د وجې نه بعضې خلک یو خیره وکړي او ظاهري نه مراد مخکې ده فبأي شیء یشبهها ولدها د سره وجې نه مشابهت کوي د ښځې سره بچی لري د بچي مشابهت خو د مني د وجې نه دی د ښځې مني وي اوس دوه روایته دي مولانا صاحب یو دی کې راځي ایهما سبقه او بل دی کې راځي ایهما علا چې کم یو سبقه څه معنا چې د چا انزال مخکې وشو د ښځې انزال مخکې وشو د سړي نه نو د ښځې سره مشابهت او که د سړي انزال مخکې وشو د ښځې نه د سړي سره مشابهت بل ځای کې راځي علا چې کوم غالب شو دا راجح دی دا چې دا سړي دا جراثیم د اندام نه وځي که نه نو دا د رحم ته ورو رواني نو د ښځې وي او د سړي وي که د سړي مخکې شو که د ښځې وشي نو دا په زرګونو وي ګورئ د دې څه مقدار دی خو دې وخت کې ما ته یاد نه لري چې د هغې زرګاو نه کم وي د هغه حمل نه راځي که د ښځې او که د سړي وي دا د زرګونو تعداد کې وي دا جراثیم نو چې دا د زرګونو تعداد کې وي څه په لارو کې مړه شي او دې کې صرف یو دوه ور ورسېږي د ښځې او د سړي نو دا یو بل سره بیا مخاصمت شروع کړي نو دې ټولو کې بیا اخره کې دوه پاتې شي چې هغه دوه پاتې شي
نو چې کوم غالب شو که د ښځې غالب شو په سړي نو مشابهت د ښځې سره یا د ښځې د قوم سره او که د سړي هغه غالب شو په چا باندې په ښځې نو مشابهت د سړي سره یا د سړي د قوم سره او که دواړه داسې غالب یو بل باندې نو یو شان اندازه وه لږ غلبه وه نو دواړو سره پکې مشابهت یو نه سره بل نه نو دا علا معنا څه شوه غلبه نو موږ دلته کې سبقه به هم په معنا د غلبې سره کړو دا ولې دا ځکه چې د سړي انزال مخکې راځي د ښځې کم راځي ډېر کله د بچې مشابه د مور سره حالانکه انزال د ښځې وروسته راځي د دې وجه نه علما لیکي چې سړی د زر ځان نه فارغوي کوشش دی کوي ځکه د ښځې انزال وروسته راځي د سړي په نسبت نو د علا معنا خو غلبه ده د سبقه معنا به هم غلبه وکړه نو دا دواړه چې یو بل سره یو ځای شي د دې نه یو نطفه پیدا شي نو دا چې کوم جراثیم باقي دي دا د هغه نطفې خوراک دی خلاصه شوه خبره نو دلته څه شوه چې د مني نه وي نو بیا مشابهت ولې راځي دا د ښځې سره معلومیږي دا چې مني یې شته اوس دلته کې سوال وکړه سوال دا چې ام المؤمنین ام سلمه ولې دا تپوس کوي چې او تحترم المرأة نو بعض علما جواب دا کوي چې د ښځو وجود یخ دی د سړي په نسبت نو د ښځې احتلام نه راځي د سړي زیات راځي ګرم وجود احتلام راځي د یخ وجود نه راځي د یخ کم راځي د ګرم زیات راځي لیکن دا خبره د ماته درسته نه ده د ښځې وجود ګرم دی خبره الاوړې دی وکړله دویمه وجه سره دویمه وجه دا ده چې د ښځو اشتها کمی د سړو په نسبت نو د سړي احتلام ډېر راځي په نسبت د ښځو دا ښکلی جواب او درېیمه څه د مولانا صاحب د ښځو م احتلام راځي خو د ښځو احتلام په رحم کې راځي نو پته ورته ونه لګي او د سړي احتلام خارج ته راځي نو درته پته لګي دی درېیمه خبره شو څو وجې شوې مولانا صاحب درې کمې شابه چې وي د ښځې وجود یخ دی او د سړي ګرم دی د ښځې احتلام نه راځي یا ډېر کم راځي او د سړي زیات راځي خدا مې مرجوحه کړه دویم مې څه وایي مولانا صاحب چې د ښځې شهوت کم دی د سړي په نسبت د سړي زیات دی ډېر خلک وایي د ښځو شهوت زیات دی وایي قرآن شریف کې الزانیة والزاني کې زانیه مخکې کړی نه مړه غلطه خبره کې د سړي شهوت زیات دی د ښځې یو سړي له څلور ښځې دي که یو ښځې له څلور سړي دي وایه که نه یو سړي له څلور ښځې نو شهوت د ده زیات شو که دا یوه شو شهوت د سړي زیات شو په نسبت د ښځې ځکه شریعت وله څلور ښځې مقرر کړي دا یوه شوه او دویم چې مونږ ګورو که نه قیاس کوو په دې حیواناتو نو تاسو په حیواناتو کې وګورئ چې نران ډېر دي او که ښځې ډېرې دي په ګډو په چیلو کې یو ګډي او یو چیلې وي او دا 50-50 سنبالي که نه سنبالي نو چا شهوت زیات شو په کور کې چرګانو ته وګوره چرګ یو رکوټې چرګوټې وي او 50-50 محترم سنبالی او که نه چرګه یو چرګان ډېري وایه که نه او دا دوه شو درېیم دا دی چې چېرته به دې نه لیدلې چې یوه سپی په دوه سپو کې جنګونه کوي چې دې سره جما کوم او ده سره یې نه کوم او سپي ګوره یو بل سره جنګونه کوي که نه کوي په یو دغه کې نو چا شهوت زیات شو بس نه نارینه زیات شو که دوه سړي په ښځه کې جنګونه ډېر کوي ښځه به کم کوي دا قانون دی دو چرګان جنګونه زیات کوي په یو چرګه کې او چرګه چې ته دا جنګ نه کوي چې ورګه دا زما میړه دی او ستا نه دی نو دا ازانیتو یې ولې مقدم کاغه دا چې نقصان د ښځې ډېر دی که یو سړی میدان ته روځي چې زه زنا کوم او د ښځې ړني اسم نشي کولی او که یو ښځه میدان ته روځي او د سړو ړه نه وي نو بلا سړي ګډوډوي فتنه هغې طرف نه زیاته ده الحاصل څه مې ووایې شابسې چې سړي شهوت زیات د ښځې کم دی نو د هغې انزال زیات کېږي په خوب کې احتلام د ښځو نه راځي او درې مې راته ښکلې خبره وکړه چې د ښځو احتلام په رحم کې کېږي دې ته پته ونه لګي او د سړي بهر کېږي پته ورته بعضې علما ګورې سلفو کې بعضې اوس نشته هغوی د ښځو د انزال د مني نه انکار کوي د ښځو مني سر نشته دی نه لیکن دا مرجوح قول دی نو بس خلاصه درته دلته ښکلې بله وجه ووایم بله مزېداره وه ادا چې ام سلمې ځکه ورته پته نه ورته تپوس کوي چې امهات المؤمنین احتلام نه دی راغلی دا د شیطان د اثر نه خدای محفوظ ساتلی او که ته وایې چې دا خو مخکې د بل چا په نکاح کې وي نو الله ته پته وه چې یو وخت کې به د چا نکاح له راولمه
د حضور پاک نو د اول نه امهات المؤمنین خدای له شیطان دا سر نه محفوظ ساتلی نو ځکه ام سلمه وي دا څلورمه وجه ده ښه او دا ښکلې وجه ده او تحترم المرأة دلته دا حمزه ولې راغله دا به بار بار تاسو نه راځي دخول د حرف په حرف ومنه د حمزه استفهامیه خو په حرف نه داخلېږي نو بعضې حضرات چې وو زاید دی تحترم المرأة او یادا دی کې به تقدیر کېدمه دی کې بس صداقت آیا رښتیا ووې ام سلیم تحتلب المرأة الصداقت صداقت مقدر کا الصداقت دی رښتیا ووې وتحتلم المرأة قال نعم تربت یمینک نو دا دی ګوره حیا ونه کړه او تپوس یې وکړه مسله ورته معلومه شوه دې نه ډېرې خبرې معلومېږي یو خو دا چې باب د علم کې حیا مضمومه ده دا یې دې تپوس وکړه دویم که داسې د حیا خبرې تمهید مخکې کېده یاره مولوي صاحب یو تپوس ته نه کومه خو لږ خفه رانه نه شي یاره مولوي صاحب یو تپوس کومه داسې د حیا سره تعلق لري وکړم ګوره مخکې تمهید کېده مخکې تمهید کېښه دریم دې څه معلومه شوه دریم دا چې الله حق بیانولو کې اخفا نه کوي دریم دا شو او څلورم څلورم دا چې د ښځو احتلام راځي ام سلیم ته پته او پنځم څه په داسې مسایلو کې استاد نه تپوس کولی شي او شپږم څه دا د حیا د ام سلمې د خپل خاوند نه تپوس کوي مخې پټ کړه دونه حیادار ولې ځکه هلته بله بیبي ده د ام سلمې حیات معلومه شو او بل دې څه معلومه شوه چې او تحتلم المرأة چې د امهات المؤمنین احتلام به نه راځي او بل دې څه معلومه شوه تربت یمینو کې چې غیر اختیاري طور دا الفاظ د خولې نه ویستی شي او بل دې څه معلومه شوه چې دا مشابهت د مني د وجې نه راځي مشابهت زه اوس ورپسې شه او مناسبت د باب سره واضحه ده چې الحیا فی العلم مخکې ده ها وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان من الشجر شجره لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم حدثوني ما هي فوقع الناس في شجر الباديه ووقع في نفسي انها النخله قال عبد الله دا ګوره مخکې تېر شوی دی عبدالله فاستحیت حیا مې وکړه ولې ځکه چې ابوبکر او عمر مشران دي د کشر دی شابته قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبرنا بها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي النخله قال عبد الله فحدثوا ابي بما وقع پلار ته مې وایي چې عمر فاروق دی ها فقال لان تكون قلتها احب الي من ان يكون لي كذا وكذا نو پلار ورته وایي چې بما وقع فی نفسي چې الله بابا د ماړه کې خدا راغی چې کجوره ده فقال پلار مې ویل ان تكون قلتها کتا ویلې ودا کجوره قلتها اي ذكرت النخله آداب مات محبوب من ان يكون لي كذا وكذا بل روایت کې راځي من حمر النعم د سرو سارون او خانونه عربو کې سرو خان قیمتي وو ولې دې کې به حیا نه وکړي یعنی دا دې ګوره د حیا او کدي کشرو لیکن عمر بشر دې غیر موږ استنباط کو چې په باب د علم کې حیا مذمومه ده باب د علم کې حیا څه ده مذمومه ده خلاص شو خبر او کته چې پیغمبر مبارک تاسو کو نو بیا ولې د حیا کوله دا مطلب دا چې پرې د پیغمبر ډیرو زینو کې خبرې کوي خو بیا جواب خپل خپل کوي لکه ولې اختبارا تاسو نو کړی چې ایو یوم هذا ایو بلد هذا ایو شهر هذا صحابه ته معلومه کنو الله ورسول عالم یدی لپاره چې هغه به خپل تاسو نو که اختبارا تاسو کوي نو بیا جواب ورکا او که اختبارا تپوس نه کوي څه مقصد یې پکې دی چې خلک متوجي چې جواب به زه کم نو بیا ته په جواب مه ورکوه نو د عبدالله ابن عمر مطلب دا و چې دا اختبار نه دی څه چې دی لکه حالانکه و اختبار خو هغه په اختبار محمول نه کړه نو دې نه معلوم چې حیا مذمومه ده ولې که تا ویلې مې ماله به دا ځکه غوره وې ماله چې کوم شاګرد هوښیاري نو استاد هغه له توجه ورکوي کوم شاګرد هوښیار هغه له استاد څه ورکوي توجه ورکوي نو بیا به حضور پاک ته ډېره لویه توجه درکوله زموږ هم در باندې نوم شوی و چې دا عمر زوی دا جواب وردي او لوی کابر جواب نه ورته او د حدیث نه مسایل تیر شوي دي ورپسې شه باب من استحیا فامر بس اوس غرض یې څه دی دا کتاب العلم سره السؤال پکې راغی سوال د علم دی مخکې سره څه مناسبت دی مخکې هم د حیا دلته حیا او غرض یې څه دی ورسې غرض دا چې یو دفعه د سوال د هغې جواب کوي چېرې بعضې وخت کې سړی تپوس کولی نه شي بعضې وخت کې یو سړی تپوس کولی نه شي هغه داسې ده چې مثلا ستا د جما
متعلق سره د مسلې د تپوس ضرورت دی. اوس خر دی مولا دی، زه به خر نه څنګه تپوس کوي؟ یا د خواښې مولخه ده، بل څوک نشته، خواښې دی مولخه ده، او ته د هغه مولخې خواښې نه تپوس کوې د جما د خبرو، نو دا خبره نه ده که نه. نو بعضې وخت کې حیا لابودي وي چې به کې څه به کې. نو امام بخاري څه وایي؟ طریقه ښایي چې کومه مسله د حیا ده او ته تپوس نه شي کولی، طریقه د سوال درته ښایي چې د بل چا په واسطه وکړه، خو ځان دغه مه کوه، د علم نه عاري ځان مه پرېږدوه، د بل چا په واسطه وکړه. فهو من استحیا فامر غیره بالسؤال، په غرض معلوم شو که نه، یعنی حیا د خامخا لابودي وه چې حیا به کې، یا عرفا لابودي وه، یا طبعا باید سړی نشي کولی، نو بل چا په واسطه تپوس وکوه. زه ورپسې شه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن منذر السفري عن محمد بن الحنفية قال عن علي بن عبد طالب رضي الله تعالى عنه قال كنت رجلا منزلا فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. فرمای مسدد ابن مسرهد هم تیر شوی د ټولو صحاح راوي دی. عبدالله ابن داود هم د ده شیخ دی، د امام مسلم هم شیخ دی. اعمش سلیمان ابن مهران د ټولو شیخ دی. منذر الثوری څنګه سفیان د ثوری ثور سره د ثور په اولاد کې راځي، دی هم د ثور په اولاد کې راځي، او دی خو خیر د ټولو صحاح راوي نه دی، خو د ګڼو شمېرو دی. محمد ابن حنفیه کې مې کلام درته کړی و، مې دا د علي صاحب زوی دی او د فاطمې رضی الله تعالی عنها نه دی پیدا، د هغې د وفات نه پسې حنفیه کړې وه، د هغې دا بچی دی، نو دته علویین وایي. عن علي بن ابي طالب، ټول راویان ثقات دي. علي بن طالب رضي الله تعالى عنه قال كنت رجلا مزا كثير المزي. دا ولې بعض انسان وجود ډېر ګرم وي نو مزي ته ډېره ځي، او د بعض انسان داسې وي چې د هغه فطرتن او خلقتن د هغه نه مزي روانه وي، ډېره ته ځي کثیره، او معمولي غوندې حرکت هم مزي دی. نو دی بل ځای کې راځي چې ما به غسل کوم، ما ته به ګران، زه دا خیال چې ګنې په خروج د مزي غسل دی. دا اصل کې مزي نه ده، ګورې ښه، دا مزیون دی. څه چې دی لکه مونږ ورته مزي وایو، اصل کې دا مزیون دی، او دا ودي نه ده، ودیون دی. څه چې دی لکه ودیون او مزیون. بهر کیف راځي. فامرت المقداد، مقداد ته مې سوال وکړه، او دلته سوال وکړه چې بل ځای کې عمار راځي، نو د مقداد ته لاول وي، نو هغه تاخیر وکړه، بیا عمار ته وایي، نو دواړو والا بیا جب تپوس وکړه. او پیغمبر مبارک نه په خپله ولې تپوس نه کوو؟ شابسې وایي په خپله راځي لمکانت ابنته مني، چې لورې ما سره وه، نو ما له حیا راله چې د دې تپوس وکړم. ان يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال فيه الوضوء أي في خروجه الوضوء. او کته ادمار قبل ذکر راغی، ځکه مزي خو مخکې مذکوره نه ده، نو مرجع ضمنن شو. مزا چاته وایي؟ کثیر المزي، کثیر المزي، نو مرجع ضمني شوه. نو حدیث مناسبت څه شو؟ دا دې په خپله حیا کوله چې سخر مې دی مزي خو د ملاعبې د اهل د وجې نه عموما وځي، د ملاعبې د اهل د وجې، نو ځکه یې حیا د حضور پاک نه وکړه. نو مقداد ته ووایي. اوس دې نه ډېرې خبرې معلومې شوې ادا چې که چېرته حیا خامخا ضروري وي چې ته یې وکړې، نو علم نه ځان عالي مه پرېږدوه، د بل چا په واسطه تپوس کوي. او دا بل دې دا وایم چې دا خبره کول چې زما مزي ډېره دي، دا څه عیب نه دی، دا خلقتن او فطرتن دې دا ویلی شي. دې ته څه معلومه شوه چې علي کثیر المزي. څلورم ته څه معلومه شوه چې خبر واحد حجت دی. امرت المقداد، خبر واحد څه دی؟ حجت دی. فقال فيه الوضوء، دې نه څه معلومه شوه چې خروج د مزي دا د نواقضو د وضو نه دی، او داس پکې حدث اصغر لازمي، حدث اکبر نه لازمي. زه اوس ورپسې شه. باب ذكر العلم والفتيا في المسجد. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان رجلا قام في المسجد فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من اين تأمرنا ان نهل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل اهل المدينة من ذي الحليفة ويهل اهل الشام من الجحفة ويهل اهل نجد من خلف. وقال ابن عمر ويظنون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ويهل اهل اليمن من يلملم. وكان ابن عمر يقول لمرق هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ذکر العلم والفتيا في المسجد. مناسبت د کتاب العلم سره واضحه ده، او مخکې ترې څه مناسبت ده؟ مخکې دا چې دا مقداد تپوس کړو د حضور پاک نه، نو دی کوم ځای کې کړی؟ په جومات کې. او یا دا
چې حیا مه کوه جومات کې عموما خلک ډېري د ډېرو خلکو مخکې تپوس کوه جومات کې خلک ډېري نو حیا مه کوه چې خلک ډېر ځان له به تپوس وکړم نه خلکو مخکې وکړه چې فایده عامه شي خلکو ته هم فایده ورسي او طریقه اختیار کا که نه د بل چا په واسطه وکړه अब खल तपोसु की या जान गायब फरस का यो सड़ी रात यो सड़ी तदा मसाला पे खा जान में याद दरोमो ची सड़ी रात यो सड़ी तरा मसाला पे खा तौरियों का दे मख के सरा मुनासबत उसरा शाह गरज दे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह सरे कि जुमात के दरस तदरीस हम कोले शे मसरी तपोस हम कोले तो कदे इबादत ते जुमात दे इबादत तपारे और मौलाना साहब दावले वही ताज़ा का वही कि वो हदीस के बराशी رفع الصوت في المسجد ده قيامت نخني او نخل ورفعت الاصوات في المساجد ناغينا معلومي كده چې په جمعات کې به فتوا هم نه کې او علم به هم نه کې مونږ به جواب وکړو چې هغه دا قیامت په علامو کې علامه ده چې رفعت الاصوات في المساجد وغير دنیا خبره غیر د دنیا هم ضروري جایز دي غیر ضروري خبره د دنیا په جمعات کې ډېر خلک نن سبا دې مړو دي غم خادو ته کم ځای کې کښېني په جومات کې ګپې شپې هم لګي جګړې مې یو بل سره وکړي ستغې سپورې مې یو بل ته وایي اته مراد نو یو خبره دا شوه چې په جومات کې درس و تدریس تپوس کولی شي دویم چې د هغه رفعت الاصوات فی المساجد نه کم وهم ناشي و د هغې ازاله کوي ښه اوس علم او فتیا کې مې خبره کړې وه علم عام دی فتوا خاصه ده فتوا جواب په یو حادثه کې څه مې وي جواب په چا کې په یو حادثه کې یو مسله پیښه شوه طلاق یا بله هغوی کې جواب څوک سوال کوي او ته جواب ورکوې هغې ته فتیا وایي نو جواب په یو حادثه کې هغې ته فتیا وایي او علم خو عام دی نو تخصیص بعد التعمیم شو ښه او مسجد نه مراد متعارف جومات دی یو خو چا په کور کې ځان له یو ځای د مانځه جوړ کړي نو هغه عرفي جومات هغه نه دی هغې کې څه اشکال نشته دا بېله خبره ده چې د هغې به م احترام کوي خو هغه په حکم د مسجد کې نه دی چې دا کومه ځمکه خلک جومات ته وقف کړي ګورې دا عرفي مسجد دی بعضې خلکو یو ځای کې جومات جوړ کړي ځمکې یې نه وقف کړي عارضي غوندې وي دې که مونځ پکې کولی شي خو لیکن هغه اجر نه کېږي چې کوم اجر په لکه اوس دا بنو قریظه سره رسول الله مبارک جومات ځان له جوړ کړه دا عارضي جومات دی هغه ثواب یې نه کېږي کوم ثواب په عام جومات کې البته لعذرین بیا کولی شي عذر کو مستثنا دی سړی بیمار دی یا داسې څه مسایل ورته پېښ دي چې د عام جومات ته نه شي تللی نو بیا شته بیا څه خبره نشته قتیبه ابن سعید بغلاني هم تېر شوی دی لیث ابن سعد هم تېر شوی دی یو ځای نه ده او ما وی دا مصري راوي دی او نافع مولا د عبدالله ابن عمر هم تېر دی نقل کوي د عبدالله ابن عمر نه چې یو سړي قام فی المسجد مناسبت د باب شي فقال یا رسول الله من اين تأمرنا ان نهل نو دا فتوا ده نو دا علم په ذکر د خاص کې علم عام پروت دی که نه جاءني انسان نو دا جبیلی شي چې جاء حیوانون کنه جاءني انسان نو دا منافی له دې سره دی هیڅوک وایي جاءني حیوانون نه ذکر خاص مشته عام نو دا ذکر د خاص دا مستلزم د ذکر د عام لره نو څه شو نو چې فتوی تپوس کې نو علم هم تپوس کولی شي عام یا رسول من اين تأمرون کوم دې زموږ د حکم کې ان نهل چې موږ احلال څه ته وایي دا خو بنو تفصیل په کتاب الحج کې راځي خو اجمالي درته وایم چې حدیث کې بیان خو راشي که نه احلال اصل کې رفع الصوت ته وایي ماخوذ د چا نه د استحلال الصبي نه چې کله ماشوم پیدا شي چغه وایي استحلال الصبي څه د ماشوم اواز پورته یا ماخوذ د دې نه چې الهلال والله چې کوم وخت کې میاشت وویني خلک چغه کي میاشت ته قسم په خدای ګوره رفع الصوت پکې راغی نو استحلال خپله معنا څه دی اواز په اهل زید بلغوي معنا اواز یې پورته کړه استحل الصبي ماشوم چغه وواله اوس دلته کې په عرف کې څه ته وایي تلبیه ویل ته ویله لکه تلبیه لبیک اللهم لبیک ولې ځکه دې کې رفع الصوت دی د سړو دپاره ښځې به یې پټ وایي او سړي به په جهر سره وایي نو بیا نو ګوره اوس نقل یې راغی تلبیه ته رفع الصوت دی نو بیا د تلبیه سره چې کوم ملحقات دي په هغې یې مجازن اطلاق کېږي لکه نیت دا تلبیه ګوره نیت دی دا موږ چې د حج کوم نیت کوو یا د عمرې کوم نیت کوو دا نیت پیغمبر مبارک په جبه نه دی کړی اللهم اني اريد الحج فيسره لي وتقبله مني یا اللهم اني اريد العمره یو سړی وي فیسرها لي وتا حضور پاک نه دی کړی
دا زمونږ د عوامو دپاره ځکه و چې د هغوی به د زړه نیت کوه موږ یې ځکه وایو چې عوام د زړه نیت نشي برابرولی نو موږ یې خولې سره وایو یاره بدعت ورته ځکه نشي ویلی چې ما سره دلیل شته ځکه حضور پاک دا ویلي چې لبیک بحجتین دی ویلي دا ذکر لساني شو که نه او دی ویلي چې لبیک بعمرتین نو دې ته بدعت ورته نشي ویلی الحاصل خلاصه د کلام څه شوه چې اصل کې احلال یا ماخوذ رفع الصوت ته وایي ماخوذ د استهلال د سوبینا یا الهلال والله نه دی بیا اطلاق په لبیک وشو رفع الصوت ته بیا د هغې ملحقات چې نیت دی هغې ته احلال وایي او د هغه چې کومې ناګنډلې جامې اچوي نو هغې ته باندې مجازن اطلاق د احلال کېږي نو من این تأمر ان نهله چې موږ تلبیه ووایو یا موږ نیت وکړو فقال افرمایل رسول الله صلی الله علیه وسلم یحل اهل المدینه من ذو الحلیفه نیت بکی اهل مدینه یا لبیک بوی اهل مدینه د ذو الحلیفین دا هغې میقات ذو الحلیفه دی خود نن سبا ورته ابیار علي وایي د مدینې منورې نه شپېته اووه کیلومیټره رابار دی یو غټ جومات پکې حکومت جوړ کړی دی وایي جومات دی بلا او سلخانې دي نو ګاډی چې د مدینې نه مکې ته راځي لازمن به په دې ورځي دا د هغې قانون دی لازمن به په دې ورځي د هغوی قانون دی ګاډی به ورځي البته که کلنډرانو سورلو ټولو ګاډي ته وایي چې مونږ نیتونه کړي دي نو ګور په میقات کې هم نیت کولی شي او د میقات ته بار د خپل کور نه هم نیت کولی شي پروا نشته خو که د نیت خو د هغوی قانون دی چې ذوالحلیفې ته به ځي چې د مدینې نه راځي هلته خلک څه وکړي غسلخانې شته لمبلو انتظام د اودسونو انتظام وکړي بیا 2 رکعاته لمونځ وکړي او بیا نیت ته عمرې وکړي یا نیت ته حج وکړي دا میقات دی مولانا صاحب دې کې به درته ورته نقشه جوړم خو اجمالي درته وایم باته غوږ کېده اجمالي دا دی چې دا زما د امید بیت الله فرض کړه او دا حال چې کوم دی دا مسجد حرام فرض کړه بیت الله نه ګیر چاپېره جومات دی هغې ته څه وایي مسجد حرام د مسجد حرام نه ګیر چاپېره چې کوم ښار دی هغې ته مکه وایي د مکې نه بار حدودات دي مسجد هغې ته حدودات د حرم وایي دا د مکې نه بار دی یو ځای کې 22 کیلومیټره دی بل ځای کې 15 کیلومیټره دی بل دی 8 کیلومیټره دا په اقل نه دی معلوم کړی شاري موږ ته ښودلی جدې نه راځې نو یو ځای کې یو دروازې لګېدلې دي دا زمین حل نه زمین حرم ته خلک را دننه شي نو یو بیت الله دی یو مسجد حرام دی د مسجد حرام نه ګیر چاپېره مکه ده داسې ده که نه ده او د مکې نه بیا بهر حدودات دي په دې ټولو د حرم اطلاق کېږي مکه هم حرم دی مسجد حرام هم حرم دی بیت الله هم حرم دی او د مکې نه بهر د ځمکه هم حرم دی او د دې حرم نه بهر د زمین حل وایي او یو مواقیت دی مواقیت بیا ډېر لرې دي خو د مدینې د دې فایده به درته ښیم یا میقات او د ارض حل او ارض حرم کې څه چل دی صرف تاسو ته ښیم نو یحل اهل المدینة من ذو الحلیفة ویحل نیت به کوي اهل الشام د جحفې نه شامیان چې راځي جحفې نه به کوي ویحل او نیت به کوي اهل نجد د قرن المنازل نه اهل نجد ریاض والا او طائف والا د قرن د دې میقات کم تللی قال ابن عمر خلک ځام کوي چې نبی اسلام قال ویحل اهل یمن من یلملمه اهل یمن مونږ پاکستانیان او مونږ هندستانیان او افغانیان او د ماوراء النهر علاقې ټول په یلملم ورځي نو زمونږ دا دی وکان ابن عمر یقول لم اف هذه من رسول الله صلی الله علیه وسلم ودا یلملم مې د حضور پاک نه نه یاد کړي دا راته نورو خلکو ویلی دی لیکن مولانا په نور روایتو کې شته په نورو کې شته اوس مولانا صاحب ځان پوه کړه دا چې کوم د میقات خلک دی یا د میقات نه بار خلک دي چې کله مکې ته راځي نو زمونږ د احنافو په نزد کې اختلاف د مذاهبو شته هغه نه وی باب کې به راځي زمونږ د احنافو په نزد به خامخا یا د حج نیت کوي که ایام د حج یا به د عمرې کوي او که د حج او د عمرې نیت یې ونه کوو په میقات راتېر شو مکې ته راځي دم به ورکړي که حرم ته نه راځي مکې ته او جدې ته دي جده د حرم نه بار ده نو پروا نشته اوس د حدیث نه ډېرې خبرې معلومې شوې دا تپوس په جومات کې وشو دا مسله فتیا علم په قیاس کا او غرض امام بخاری معلوم شو چې په جومات کې تپوس کولی شي او جومات کې درس و تدریس کولی شي او څه مسایلو مستنبطه وله راشي
قام فی المسجد پرونه مسله ته معلومه شوه چې استاد ناست دی شاګرد په ولاړه تپوس کولی شي یاد لري ده که نه دا ته معلومه شي دیم صحابه به حضور پاک ته په نامه نوم نه اخېستل یا رسول الله مې دریم جومات کې تپوس کولی شي او څلورم ادا چې دا مواقیت چې دي دا په عقل نه معلومیږي په چا به معلومیږي په نقل ده کې تپوس پنځم ته معلومه شوه چې د اهل مدینه او میقات ذوالحلیفه دی دوی چې مکې ته راځي دقه ځای نه به حرام تړي شپږم ته معلومه شوه چې د اهل الشام میقات جحفه ده اووم ته معلومه شوه د اهل نجد میقات قرن دی اتم ته احتیاط د ابن عمر معلوم شو چې ګوره دا وروستنۍ ټکې د حضور پاک نه نه اورېدلې نو په خپلو ملګرو یې حواله ورکړه او ما وی چې ځام قول حقت هم وایي قول باطلت هم وایي دلته عام قول حق هم مراد او چې کوم ځای کې شکی نو هلته ووایه چې دا مې د حضور پاک نه یا د خپل استاد نه نه دی اورېدلی زه اوس ورپسې اشاره باب من اجاب السائل باكثر مما ساله وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجلا ساله ما يلبس المحرم فقال لا يلبس القميص ولا العمامه ولا السراويل ولا البرنس ولا ثوبا مسه والصواب زعفران فان لم يجد النعلين فليلبس الخفين وليقطعهما حتى يكونا تحت الكعبين. مناسبت د باب سره کتاب العلم سره سره اجاب السائل دا سائل د علم تپوس کوي کنه د کتاب العلم سره مناسبت شو مخکې سره سره مناسبت ده مخکې فتوا او دلته فتوا ده مخکې استفتاء دلته څه دي استفتاء او غرض د امام بخاری معلوم که کنه غرض دا چې معلم ته آداب ښیي چې استاد د شاګرد یو خبرې تپوس وکړي نو جواب کې ورته زیات ویلی شي زیاته فایده به شي لکه مثال دله درکم هلته تپوس کوي انا نرکب البحر ونحمل معنا القليل من الماء فإن توضأنا به عطشنا أفنتوضأ من ماء البحر نو ګوره جواب خدا کافی دی چې هو الطهور ماؤه لیکن پیغمبر مبارک وسره یو جمله زیات کړه چې والحل میتته مطلب دا چې نن دا او دس تپوس کی سبب وایي چې موږ پکې ښکار کوو د کبانو هغې څه حکم دی نو زیادتا علی الافعال زه به لن مثال درکم موسی علیه السلام ته الله ما تلک بیمینک یا موسی قال هي عصایا ودا کافی وه لیکن هغه جواب کې زیاتې کوي که نه دي اتوکل علیها واهش بها على مغنمي ولي فيها مآرب اخرى زه چې تلمه که نه دغه ځای ته نو ما کونټۍ ځان سره واخېسته هلته کې دغه راته د کونټېګانو دوکانونه دي کوهي تور ته چې خلک کېږي نو کونټۍ ځان سره وړي عصوا نو مال چا نه راواج ډېره ګرانې خرڅېږي موږ ځان سره واخېسته نو دلته څه وایي اوس ځه وبه قال حد نو غرض باندې پوه شوې که نه معلم ته آداب ښیي چې که چېرته سائل تپوس وکړي او تا ته زیات مسایل متعلق معلومې ورته بیان کوه ځه اوس نو آدم ابن ابي یاس تېر شوی دی او بل څوک دی ابن ابي ذئب دا خو یو ځل نه بار بار چې محمد ابن عبدالرحمن مراد دی محمد ابن عبدالرحمن ابن ابي ذئب د ټولو صحاح راوي دی او نافع تېرېږي اجله تابعین عن ابن عمر رضی الله عنهما وعنهم رباعي سند چې ګوره امام بخاري استاد آدم دا هغه استاد محمد ابن عبدالرحمن ابن ابي ذئب دا هغه استاد نافع دا هغه استاد ابن عمر انا قال كيد النبي كريم صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا وعن الزهري وعن سالم دا سو کوئی دا ابن ابي ذئب وی ګوره یا لکه پوهیږئ دا سو کوئی ګوره دا تحویل قسم ثانی دی قسم ثانی دا چې لاندې نه یوې بره دوه شوي وي لاندې نه یوې بره څه وي نو د استاد آدم دی د استاد آدم ابن ابي ذئب دی نو وختي ابن ابي ذئب نقل کو د نافع نه هغه د ابن عمر نه او دلته ابن ابي ذئب نقل کوي د زهري نه او د سالم نه عن ابن عمر فرق څه شو وختي سند رباعي دلته اوس خماسي شو عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجل يسأل سؤال وکړو او صحابه په دواړو کې صحابي یو دی ما يلبس المحرم لبس يلبس اغوستو ته محرم بسا چې ان لباس ته محرم ته بوس کوي الکه محرم چاته ویل کېږي احرام تړون کې تا دا چې کوم چا سره نکاح نه کوي هغه ته محرم نه وای هغه ته ذی رحم محرم وای ذی رحم ذی محرم څه معنا مې وي
محرم مصدری میمه ده ذی رحم رشتے والا ذی محرم ذی حرمت اجدا شے ده ما يلبس المحرم فقال افرمائے العالم لا يلبس القمیص قمیص بنا چے گورے کدا سے وته ویلې وي چې بس 2 صادرونه باچې هلکه پوهېږې څه باچې هلکه 2 صادرونه نو مختصر جواب نو پیغمبر مبارک ولا زیاتې خبرې وکړلې دې کې فایده ده بیا به سوال کو چې 2 صادرونه چې دا به ګنډلي که نه ګنډلي وي بیا به وي چې د دې رنګ به څنګه بیا به وي چې طول به څونه بیا به وي چې دغه دا څه ورته ویل کېږي عرض به څومره بیا به وي چې یاره څپلی به په خوږۍ کې باندې بیا به چې سر به پې پټۍ کې باندې وایه که خبر به څونه اوږده شوې وه نو حضور پاک دا چلو که چې مبیح زیات دي محرمات لږ دي څه مې وی نو قانون دار چې خلک محرم ذکر کړي باقي ټول مباح لکه قرآن شریف کې حرم علیکم المیتة والدم والخنزیر وغیرہ او په حدیثو کې د بعضې محرماتو ذکر دی باقي اصل پاشاو کې اباحت دی قانون څه دی شابه اصل پاشاو کې څه دی اباحت نو محرمات خلک ذکر کوي دا باقي ټول مباح دي زه اوس دلته څه وایي لا یلبس القمیص قمیص پېژنې ولا العمامة پټکې به هم نه په سر نو پټکي لاندې ټوپۍ هم پکې رانه ولا السراویل پرتوګ به هم نه اچوي ولا البرنس برنس هغې کوټ ته وایي یا مصریان کمیس سره هم دا چل کوي پکې ټوپۍ وي یو کوټ کې ټوپۍ وي د جنس نه په سر یې روان لیدلي دي که نه او تاسو خو داسې دي او په مصر کې کمیسونو کې دی د مصریانو کمیسونو کې ټوپۍ وي ټوپۍ په سر روانه برنس ورته وایي ولا صوب مسه الورس چې د ګلاب رنګ وي پې یا زعفران او فإن لم يجد أن عليه که نعلین نمونی فلیسبل الصرفین مودې دی واچوي وليقطعهم قطع دي کې دواړه حتی تکونه تحت الکعبین چې کعبین نه لاندې شي نو ګوره څه چلی وکړو که پیغمبر مبارک صرف دا وی چې محرم به څه اچوي او دی وی چې 2 صادرې نو داسې ونه وي جواب یې اوږد که جواب یې څه که اوږد که ولې دې اوږد کې څه فایده وه چې دا محرمات دي دا دې نه ما سوا به ټول حلال دي اوږد کې دا فایده ده چې دا محرمات خو لږي که نه نو دا حرام باقي ټول حلال اوس راشه مولانا صاحب حدیث نه ګټ مې مسلې راوځي یو خدای چې د محرم لباس ته حلال نه بدل دی دا شو دویم دا کمیس بنا چې په حکم د کمیس کې بل دی کې نشته دا د سراویل پکې رستو راغی کمیس پرتوک بنا چې ګنډلې جامه بنا چې د دې خلکو دا خیال چې ګنډلې دا معنا چې ګنډ پرې تېر شوي داسې نه ده چې د یو اندام دپاره فټ ګنډلې شوي یو اندام دپاره فټ لکه بنین کمیس پرتوک جانګې نیکر د یو اندام له فټ ګنډلې شوي یا بعضې خلک د کونډو ته هغه شی اچوي دا کونډۍ دپاره فټ ګنډلې شوي وی اچوي که نه اچوي دغه کونډۍ خوږېږي یا بعضې انسان د پنجې دپاره یو شی اچوي هغه هغې دپاره فټ ګنډلې شوي یا د لاس ته باندې سړی یو شی اچوي دا دی خوږېږي دا فټ ګنډلې شوي نو دا ګناه او که داسې نه د یو اندام دپاره فټ نه ګنډلې شوي لکه میانې اچوي میانې خو د هغې دپاره فټ نه ده ګنډلې شوي هغه به ته ټیټ کوې ته به یې یو ځای کوې یا خدایه پوهېږې که نه میانې خو یار دې دپاره فټ نه ده ګنډلې شوي چې بغیر د تړلو نه دې وجود ته ور واچوې دا چولی شي یا بعض انسان دا سپین څادرونه د هغې نه تارونه ودي نو غاړې وله ماتې کړي نشته هغه غاړې ماتول خو دې لپاره ته کوې دا خو ته یو اندام دپاره فټ کوې نه یا 2 څادر یو ځای کې منځ کې ګڼ راولي خیر دی مونږ خلک د احرام څادرونه واچوي تارونه دې غورځېږي هلکه غاړې وګنډه څه چل کوې وي نه که ناګنډلې ناګنډلې دا مطلب نه دی د خدای ساده دغه ګنډلو دا مطلب دی چې د یو اندام دپاره فټ وګنډلی شي د هغې اندام مخصوص دپاره مخصوص وګنډلی شي هغه مراد دی ها یو ته دا معلومه شوه چې کمیس پناچي پرتوب او بل دې څه معلومه شوه بسې چې د هغه مخیط ګنډلی شوی چې د یو اندام دپاره دریم ته څه معلومه شوه دغه څلورم څه امامه پټکې به نه په سر په حکم د امامې کې هر هغه څه چې سر پې پټېږي دا به نه اچي برنس به هم نه اچي ولې سر پټېږي ولا صوبن بل خوشبویه جامه به هم نه اچي خوشبویي به د احرام نه پس نه وي بل نعلی نه چولی شي ځکه ان لم نجد پکې راغی نعلی نه چولی شي ان لم نجد خو که نعلی نه موزې به اچوي
خو چې موزه چې نو ګیټو نه ښکته به یې کټ کې نو معلومیږي دا چې نالین هم د ګیټو نه ښکته موضوع د ګیټو نه ښکته نالین د ګیټو نه ښکته او یو ته بله معلومه شوه چې موضوع کې دا شرط راغی چې سفر به پکې کولی شي یاد لرې ده که نه ځکه حج پکې کې دا ته بله مسله معلومه شي او بله ته ترجمه الباب سره څه مناسب مسله ده چې سائل تپوس وکړو اکثر جواب ورکولی شي د یو فایدې دپاره خلاصه شو خبره اوس مولانا صاحب سره کتاب العلم خلاص شو نو حافظ ابن حجر په مقدمه کې لیکلی دي وایي د هر کتاب په آخر کې امام بخاري داسې لفظ راوړي چې خاتمې د کتاب ته اشاره ده که دا کتاب الوضو نه وی نو ما ته پته و چې کتاب خلاص شو دا کوم ځای نه پته لګي دا د محرم نه هم پته لګي محرم څو ساده راچوي دوه کفن باندې انسان خاتمه او د لیقطعهما نه معلومېږي قطع شو کتاب یو کتاب شي قطع شي نو ختم شي که نه یار هغه ځای سره ختم شي او مولانا زکریا صاحب په الکنز المتواري د هغه تقریر چاپ شوی دی په عربۍ کې هغې کې څه لیکي وی نه وی د انسان خاتمې ته اشاره دي او د محرم کې چا ته اشاره شو محرم هغه دوه څادرونه چې مړی یې اچوي په حج کې به هغه اچوي اول یقطعهما کې مو ته اشاره شو دا مړی د انسان